جګړو تیښتې ته اړ کړي. نوملیکنه یې پیل شوې ده او وار له مخه یې په شته بلاکونو کې شمېر 215 کورنیو ته رسېدلی دی. له ماشومانو یې ښوونځي پاتې او په لوبو بوخت دي. د افغانستان په شمال کې د جګړو له امله له قندوز ولایت نه مزار شریف ته سلګونه کورنۍ راکړل شوي دي. د دوی زیات شمېر د مزار شریف هوایي ډګر ته نژدې د حاجیانو په دې کمپ کې اوسېږي چې تقریبا په هره کوټه کې له یوې نه تر 5 کورنۍ یو ځای اوسېږي. تر اوسه پورې د دولت له لوري ورسره مرستې نه دي شوي. هر څه یې پریښي خو وایي سر یې خوندي کړی دی. ډېر سخت جنګونه شروع شول او د شپې د 4 بجو نه جنګ شروع شو او دا ورځې تعامل وکړه او سلام وا او وروسته چې ولید ډېر دینه بمبار شول او خلک ډېر ژوبل شول. موږ هم دې ته مجبور شو چې د خپل ځای نه بېځای شو نو خپل کور ترکو. د ځای د نشتوالي او کموالي له امله نر او ښځې بېلې شوي دي. ماشومان یې له میندو سره د ودانیو په لوړ پوړ کې دي. دوی وایي قندوز کې پاکې اوبه او خوراکي توکي نشوای پیدا کولای. جنگ ده، جګړه روانه ده په هر چیز کور کې. جنگ ده، ځوانان ډېر مړه شوي، مهاجر شوي. اوس مهال په دغه کمپ کې سلګونو کډوالو ته یو افغان سوداګر د غرمې او ماښام پخه ډوډۍ ورکوي. دا کام اساسې د اوبو رسولو چاره پر غاړه اخیستي. خو د مناسبې سرپنا او پوښاک د نشتوالي ستونزه د کډوالو له راروان بهیر سره مخ په ډیرېدو ده. امیر بریال، بی بی سی، مزار شریف.